زمان امر با فکر تا دخل کو خدمت کو سڑک میں جوڑ کو عمران خان بانی پر باب جہانگیر پزوی بانی حماد خان بانی میرا خوشی پخی کڑی دی ارباب خالد بانی میں سڑکوں نے جو کڑی دی اور ادھر تبیا پخپل بانی ماں دغا کڑے دا گیس میرا وستے دے نیم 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 پی ایم نہ منسٹر اور دا کرونا ماں کڑی دی گیس میں برا وستے دے اور خوشی میں پخی کڑی دی پہ تاجباد کی او بل دا چلے چی اللہ پاک فرمائی قرآن پاک کی وما بسم اللہ الرحمن الرحیم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اے انسانانو پیرانو ما تا صرف عبادت لپار پیدا کری نو زدی ټول افسرانو تا ویما ججان صاحبانو تم چی رومبی خدای چی مو مسلمانانی او اللہ لبزو دا پورز قیامت با اللہ تا پیش کیگو چی دا زمان ایمان و یقین مضبوط وی نو مونږ له پکاره چې ټیک کار کوو او اسلامي نظام پکاره چې راشي ولې چې نن سبا ډیر قتلونه کیږي ډیر غلط کارونه کیږي ماشومان او ماشومانې جینکۍ خرابیږي او دوکي داکی دي او دا نواز شریف صاحب او شهباز شریف صاحب او زرداری صاحب لا دی الله دا توفیق ورکړي چې دا بجلی دا دغه سیستم ټیک کی او بل دا خبره ده چې زیالاک صاحب نواله تر اوسه پورې چې چا 15 کاله او 10 کاله او 12 کاله تیر کړي او 9 کاله هغه اساسي دي ضبط کړی شي زه دا ریکوست کوم جرنل صاحب ته او چې دا دغه ته جج صاحب ته چیف جج صاحب ته دې ټول ته دغه کوم درخواست کوم چې دا کوم افسرانو کوم لیډرانو چا کرپشن کړی دی ته دې اساسي دي ضبط کړی شي او دا پیسې دې په بینک جمع شي ولې په کار چې تی ډیمونه جوړ کړی او ډیمونه جوړ نه ټول پاکستان نفسیاتي مری شو او زه په خپل ځمکه خرڅوم او وخت په تیروم د بجلی بل ورکوم د ګیس بل ورکوم ځمکه خرڅوم نو دا خو لږه غونډې ټوټه ځمکه را سره پاتې ده قدم ختم شه نو الله مې شته خو بیا مطلب دی چې مجبوره به ما څه به کوم بیا به خیر غواړم او لوډ شیډنګ دی دا ګیس لوډ شیډنګ دی دا بجلی لوډ شیډنګ دی مهرباني وکړئ دا زر تر زر ختم کړئ ځکه چې د نیروبی غوندې حالات پیدا کېدو ول دي هغه هم دغه سی په اسمبلی ورغه او بیا وزیران او ټول ایم ان ایم پی ټول په بل لور نور نور لارو تښتیدو نو مهرباني وکړئ د خان جنگیانا دا قوم بچ کړئ او خاص کر غریبانان نن مال غریبانان راغلی جوړیو چې د دوه ورځو نه مونږ نه هاریو نو ما ورسره بیا چې څنګه سه امداد کولو هغه مې ورسره وکړو او د سیاست نه دی تجارت جوړ کړو نو مهرباني وکړئ زه ټولو ججانو صاحبانو ته جرنیلانو صاحبانو ته افسرانو صاحبانو ته او علما کرام ته چې اسلامي نظام راولي او دا امریکای ممنی امریکای زمونږ دښمن دی انډیا زمونږ دښمن دی اسرائیل زمونږ دښمن دی ځکه چې کدا امریکای منو نو مونږ به تباہ و باشو اغه دا غواړي چین سره روس سره تعلقات پیدا کول په کار دی او امریکای ته زه دا وایم چې په افغانستان کې تا کوم بمباری وکا او ټول خلک دی تباہ ک هغه کورونه ولا جوړ کا او هغه له موایزې ورکا ځکه چې دا دا د امریکای جنگو او خامخا په کې مونږ ځان ایلوال کو نو مطلب دا دی چې امریکای او پاکستان له پکاري چې دی په کې کنستراکشنو کې او خلکو له پی سي ور کې چې هغه ته غریبي ختم شي او افغانستان زمونږ وړاندې بلک دی مهرباني کوي خپل کې خط تعلق ساتي ایران سره خط تعلق ساتي او د انډیا خلاف اپریشن پکار دی د اسرائیل خلاف اپریشن پکار دی ځکه چې دا د مسلمانانو ته چټ دښمنان دي دلته ازمې استقام نو هغه چې څنګه کمی دا اګه دوکا پرشنه پکاري چې په دې طریقه پرشنه کې خو هغه چې کم مجرمانی دا ځنه چې بي ګناه خلک پکې جوبل شي نو زه حکومت پاکستان ته ریکوست کوم چې اپریشن څنګه دا په پنو کې په میران شاه کې په پیښور کې په خیبر کې اګه دوکا پرشنه کېږي اومدا سر کېږي چې نور خلکو ته تکلیف ونه شي ځکه چې ډیر فوجیان شهیدان شو ډیر عوام شهیدان شو او دا څه خبره ده چې په طریقه باندې اپریشن پکاري داسې اپریشن نه پکار چې خلک نقل مکانیو کې